سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا سپایم. افغانستان کې د شکرې ناروغي شمیرې ښیي چې نږدې 2.5 میلیون کسان پرې اخته دي، خو مخنیوي لپاره یې څه کیدلی شي؟ پاکستاني الاصله صدیق خان د لندن ښاروال شو، دا لومړی ځل دی چې یو مسلمان دغه دنده په غاړه اخلي. یوه فلسطینی میرمن چې د ډاکترانو په باور د اسرائیلو په ډزو کې وژل شوې خاورو ته وسپارل شوه. غزه کې لا هم حالت ترینګلی دی. او له دې ټولو سره سره د امریکا هغه ایالت ته ځو چې پاکې اوبه نه لري، چارواکي وایي خلک یې نورو ځایونو ته لیږدوي. او آیا پیشوګانې د انسان غږ کولی شي؟ ځواب یې د ټکنالوژۍ په اونیز پروګرام کلیک کې وینو. جوړ بخیر. نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د شمیرو له مخې د شکرې ناروغۍ د میلیونونو افغانانو روغتیا ته ګواښ پېښ کړی دی، په بېسارې توګه په پراخېدو هم ده. اټکل دی شاوخوا 2.5 میلیون افغانان دا ناروغي لري. د روغتیا وزارت یې د درملنې لپاره د جدي اقداماتو غوښتنه کړې ده. کابل کې آریا احمدزی له یوې ناروغې سره غږېدلی او دا ګوري چې څه ډول یې مخنیوی کیدی شي. 15 کلنه بی بی حاجی له 2.5 لسیزو راهیسې په شکرې ناروغۍ اخته ده. د پښې پرې کولو دلیل یې هم دغه ناروغي بلل شوې. ټپونه یې تازه دي، 8 ورځې کېږي چې پښه یې پرې شوې. د سترګو په مرض زه ګرفتار کړم، عملیاتونه مې وکولو، ډېره کمه نتیجه یې ورکړه، خو سترګې مې له بای نه وښکلې ده. یوه خو بیخي له فعالیته پاتې ده، بله ډېر کم دید لري. او له هغې نه وروسته څه ما دواګانې وکولې، پیچکاري کنه، انسولین مې وکولې. له هغې نه باد نور نو د پښو په زخمو ګرفتاره شوم. په افغانستان کې د شکر ناروغي یوازې د دې میرمنې د پښې د پرې کېدو کیسه نه ده، ډېر نور هم په همدې کړه وخته دي. افغانستان کې 2.1 میلیونه وګړي د شکرې ناروغۍ نه رنځېږي. د روغتیا وزارت د چارواکو په وینا د ورځې زرګونه کسان په دې ناروغۍ اخته کیږي. د شکرې د درملنې د کلینیک ته د میاشتې 1300 کسان د درملنې په موخه راځي. په دې ناروغۍ د اخته کېدو عوامل په ډاګه دي، لکه چې د شکر ناروغۍ دا متخصص یې راته وایي. موږ داسې خوراکونه استعمالوو چې هغې کې د خوږو مقدار زیات وي، دویم د چربي مقدار پکې زیات، د غوړوالي مقدار پکې زیات وي. د دې نه علاوه خپله سټرس چې کوم دی، هغه خپله د شکر په پیدایش کې او د شکر په انډ کنټرولېدو کې، یعنی د هغې په نه کنټرولول کې یو غټ رول لوبوي. غوړ خواړه هر ځای اشتها پارونکي دي، خو ډاکټران وایي غیر صحي خواړه هم د شکرې د ناروغۍ د ډېرېدا یو دلیل دی. دغه ځوانان د ورزش او بدني فعالیت پر مټ غواړي له شکرې او نورو ډېرو ناروغیو ځان وژغوري. دا ناروغي یوازې د افغانستان تر پولو نه تمیږي. د روغتیا د نړیوال سازمان د شمیرو پر بنسټ د نړۍ د وګړو 9% یې د شکرې له ناروغۍ کړیږي. دغه سازمان اټکل کوي چې د شکرې ناروغي به تر 2030 کال پورې په نړۍ کې د مړینې اووم لوی عامل وګرځي، خو هلته یې د درملنې اسانتیاوې هم پسې ګړندۍ دي. د بی بی حاجی په څېر ډېر نور افغانان که ناروغي کړوي، نا اسانتیاوې رنځ لا پسې اوږدولی شي. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل. د شکرې ناروغۍ لاملونه او مخنیوي په اړه یې د نورو خبرو لپاره راسره له کابله د دغې ناروغۍ متخصص ډاکتر ریاض په لیکه دی. ډاکتر صاحب، ولې دومره ډېر افغانان په دغې ناروغۍ باندې اخته دي؟ لامل یې څه دی؟ ډېره مننه ستاسو د پوښتنې نه. له مخکې له دې چې زه ستاسو پوښتنې ته ځواب درکړم، لومړی باید دا ووایم چې د شکرې ناروغۍ په څو ډوله ده. په عمومي شکل سره د شکرې ناروغۍ په دوه ډوله باندې ده. یعنی د شکرې ناروغۍ لومړی قسم یا ټایپ 1 چې کوم ورته وي، یا د ځوانۍ شکر، او بل قسم چې دا دویم ډول یا ټایپ 2 یا کوم د زړښت شکر چې ده. د لومړی ټایپ باره کې باید زه دا ووایم چې دغه ډول شکر چې کوم ده، د اکثره د ځوانۍ کې پیدا کیږي او هغه حجرات
د وجود هغه برخه چې د شکر د شکر د کنټرول لپاره د شکر د خپل حجرات ته انتقالي انسولین په نامه یو ماده افرازوي چې دغه ماده وظیفه ده چې د وینې څخه خپل شکر یا ګلوکوز حجرات ته انتقال کړي دغه د فقدان په وجود کې دغه حجرات یعنی هغه حجرات چې دغه انسولین افرازي د تخریب په بیس کې کم ډول شکر ازي دي ته ټایپ 1 ډایابټ یا د شکر لومړی شکل وي او دغه حجرات د مختلفو عوامل لکه بل تخریب کېدای شي چې کېدای شي د وجود دفاعي سیستم په واسطه تخریب شي یا د مختلفو میکروبونو په واسطه چې د ناروغي په مخنیوي کې موږ ډیر کومک نوس کوي لازم د شکر د دویم ډول په شکر په باره کې یعنی شکر ټایپ 2 په باره کې چې کم د زړه شکر په نوم یادېږي او دغه ناروغان سره موږ ډیر زیات کومک کولای شو چې دغه ډول شکر د انسولین د نسبی فقدان د انسولین د نسبی کموالی او یا د انسولین د په مقابل کې مقاومت لوجنه مېسترازي او اومده لاملونه لکه څنګه په نورو ملکونو کې چې د همدل تزمون په وطن کې هم اول نمبر باندې چې داغه چاغواله ده یعنی زمون په ملک کې نن سبا په دې ورځو کې چاغواله ډیر زیات شوی خلک به حد زیات خوراک یعنی به حد ګډ وډ یعنی کټ د خوراک کنټرول لري لومړی اومده لامل چې تقریبا د شکرې د دویم ډول تقریبا 90% د خلک چې دی هغه چاغواله لري نو اومده لامل چاغواله ده همدارنګه هغه کسان زما غاګورې تاسو او تاسو غاګان او په خوړو کې څه ډول خوړه باید خلک ورسره پام وکړي د چاغوالي پرته یا هغه خوړه چې چاغواله پیدا کوي بلکل زمون خلک دا فکر کوي چې شکر ناروغي واځي د خوګو څخه خوګو خوراکونو څخه منځره ځي خو نه دا صحیح خبره نه ده علاوه پر دې چې د شکر ناروغي د خوګو خوراکونو لکبل منځره ځي بلکې هم دا سه هغه خلک چې هغه زیات کالوري یعنی زیات انرژي لرونکي خوراکونه استفاده کوي همدارنګه چربي یعنی چربي چې زیات کالوري تولید کوي کڅوک زیات شهمی غذا استفاده کوي همدارنګه کڅوک زیات پروتین لرونکي غذا استفاده کوي هم دا اندکه یعنی دا هر غذا چې د وجود د چاغښت سبب کیږي نو دا پاینده کې په شکر باندې اخته کېدای شي نه باندې مننه د شکر کپلندوی راته لطفا د مخنیوي یا د خلکو هغه هڅه وای شي مخنیوي په کولای شي لټبي په لوا خلک څه کولای شي او په خيزه بستاسو دغه دغه په اړه کې لاملونه په افغانستان کې لمونه یو خمار ته ویل چې چاغواله ده بل دا چې هغه کسان چې فاميلي تاریخچه ولري همدارنګه هغه کسان چې فزیکی فعالیت نه لري کار نه کوي تنبل وي همدارنګه هغه کسان چې هغه سټرس فشار لاندې وي روحي تشوشات سره مخ وي همدارنګه کسان چې د ولادت پر وخت کې هغه فشار لوړيږي یا د ولادت په وخت کې هغه شکر پیدا کوي پینده کې په دویم ډول شکر باندې اخته کیږي همدارنګه هغه کسان چې د روحي تشوشات سره کوم چې ویل مخ کیږي د مخنیوي په برخه کې زه باید دا وایم چې دغه دوه ډول مخنیوي من کوي سي ډېر پلانډول لطفا هغه کسان چې وزن هغه کسان چې وزن زیات وي باید خپل وزنونه کنټرول کړي وزن زیات باید وکړي یعنی کم انرژي واخلي او زیات اکسرسایز زیات سپورت وکړي همدارنګه هغه کسان چې هغه فزیکی فعالیت نه لري باید خپل فزیکی فعالیت ته زیات غور کړي همدارنګه هغه کسان چې فشار لوړيږي خپل فشار باید کنټرول کړي مننه کور مو دا هغه کسان چې زیات ژوندۍ اوسه ډاکټر صاحب وبخي چې وخت ډېر لګ دی کور مو دا ژوندۍ اوسه د نړۍ سیمې او افغانستان په اړه د نور معلوماتو لپاره زموږ ویب پاڼه تلای شي بي بي سي پښتو ټکی کامې پاته ده هلته ډېر په پوری مطالب شته چې خامخا به مو خوښ شي او په یو څو نورو لاندو خبرونه کې کانادایي چارواکي وایي مکمری کې په خپل سر لګیدلې اور خای نن د ورځې تر پای نور هم پراخ شي دمګړې دغه اور تر 300 هکتار ډېر سیمه لاندې کړې ده له همدې عمله د کانادا د تیلو تولید هم اغیزمن شوی دی تمه د زرګونه نور خلک هم له دې سیمې خوندي ځایونو ته ولېږدل شي د سوریه په حلب کې اوربند درو نور ورځو لپاره هم غځول شوی دی دغه اعلان روسی چارواکو د لومړي تړون له پوره کېدو شېبې وړاندې وکړ د اوربند حلب ته یو څارمی راوستې ده همدغلته ډېرې حکومتي بمبارۍ او د یاغیانو بریدونه شوي دي د بریتانیا د لوی مخالف ګوند کارګر صدیق خان د لندن نوی ښاروال وټاکل شو د لومړنۍ مسلمان دی چې په یو اروپایي هیواد کې دا ډول دندې سره رسیږي له محافظه کار زاک ګولډسمت سره یې سخته سیالي وکړه د هغه پر کمپاین نیوکې وشوې چې وایي هڅه یې کوله د ښاغلي خان کمپاین له اسلامي توندلارۍ یا سخت دریځۍ سره بتړي وخت او انتظار یې ډېر وغوښتی خو بالاخره خبره اوس رسمي سوه I therefore declare Sadiq Khan to be elected as the new mayor of London. د لومړي ځل لپاره د لندن ښاروال یو مسلمان وټاکل شو. په دې سره نو د دې ښار د ښاروالۍ پر ودانۍ د محافظه کارانو اتکلن واک پای ته ورسېدی. This election was not
without controversy. دا ټاکنې له لانجو پرته نه وي. And I'm so proud. زه په دې ویاړم چې نن لندن د ویرې پر ځای هیله غوره کړه. Hope over fear. او د بیلوالي پر ځای یو والی ته رایه ورکړه. د خان لپاره دا یو غټه لاسته راوړنه ده، خو سیالته یې ستره ماته. هغه کس چې په پیل کې د ټولو غوره انتخاب و، شتمن محافظه کاره د پارلمان غړی زک ګولډسمیت هڅه وکړه چې صدیق خان ته له سخت دریځو اسلام پالو سره تړاو ورکړي، چې دې کار یې د خان کمپین کوونکي په غوسه او ډیری مسلمانان او د لندن اوسیدونکي یې خوابدې کړل. د لندن د شاروال په توګه د صدیق خان ټاکل د ډیرو لپاره په دې معنا ده چې لندن د ګڼو ولسونو کور دی. مور او پلار یې په 19مه پیړۍ کې له پاکستانه لندن ته راکټه سوي. دی د لندن په جنوب لویدیځ کې په یو دولتي اپارتمان کې له 9 نورو خویندو ورونو سره رالوی سوی. پلار یې د لندن ښار سور رنګه مشهوره بس چلاوه او مور یې خیاطه وه. خو له یوې خوا اسلامي دولت نومېدله پر پلازمینه د برید ګواښونه کوي، او له بلې خوا په بریتانیا کې په اروپایي ټولنه کې د پاتې کېدو په اړه ټول پوښتنه را روانه ده. نو د صدیق خان لپاره لوی ننګونې لا په مخ کې دي. له لندن لرې اسرائیلي پوځ وایي له غزې د یوه توغندي په ځواب کې دغلته هوایي بریدونه کړي دي. تر اوسه لا د مرګ ژوبلې خبر نشته. دغلته پر پوله حالت نور هم ترینګلی شوی دی. داسې ښکاري چې د اسرائیلیانو زړه ویره رستنې کی. ځانګړی ډول له هغه برید وروسته چې تیره میاشت بیت المقدس کې پر یوه بس وشو. له هغه راهیسې 15 کلنه اسرائیلي زده کوونکې ایدن دادن دلته درملنې ته راوستل شوې وه. د دې مور راهل ټپي شوې وه. دا له مشرۍ لور سره منتظره وه چې ډاکټرانو ایدن له کوما راپاڅوله. فکر کوي چې فلسطینیانو سره به په سوله ییزه فضا کې ژوند وکړی شي؟ زما په ګومان له دوی سره په سوله کې ژوند کول به ډېر ګران وي. څه چې کېږي ښیي هغوی سوله نه غواړي. د بس بریدګر عبدالحمید ابو سرور چې ځینې یې عابد بولي 19 کلن وو، خپل بم ورکړي او ټپونو وواژه. عابد ښه تعلیم کړی وو. کورنۍ یې دلته بیت الحم کې د اسرائیلو پر ضد د مخالفت کله د وسلوال مخالفت اوږد تاریخ لري. مور یې پوهېده چې دی غوسه وو، خو دومره غوسه نو نه چې څوک ووژني. دوی فکر کاوه چې هغوی پر موږ واک لري، زموږ ځمکه یې اخیستې، وژنې مو. تل داسې څه کوي چې غوسه مو راپاروي. هغوی سوله نه غواړي. نو په اړه یې څه احساس لري؟ پر څه چې یې کړي ویاړي؟ موږ فلسطینیان یو. ته پوهېږې ټول خلک غواړي آزاد وي. موږ باید قرباني ورکړو. آزادۍ لپاره باید قرباني ورکړئ؟ طبعا. اسرائیل په 1947 کال کې د بیت المقدس زوړ ښار او نورې هغه سیمې چې فلسطینیان یې اوس هیواد لپاره غواړي ونیولې. فلسطینیان وایي تاوتریخوالی یې د اسرائیلو ظالمانه نیواک ته ځواب دی. اسرائیلی حکومت بیا وایي اصلي ستونزه دا ده چې فلسطینیان خپلو ماشومانو ته کرکه ورښیي. د راتلونکي په تړاو اندېښنه دا ده چې دا تاوتریخوالی بېخي عادي کیږي. د دیوال پر دواړو غاړو بې باوري او کرکه شته. بالاخر دواړه غاړې یو انتخاب لري، دوامداره جګړه او یا هم سره کېناستل چې یو نه یو ډول تړون وکړي. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبرونه ګورئ. له لږې دمې وروسته د لوبو خبرونه او ډېر نور څه لرونو راسره اوسئ. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت ته راغلاست. د نن د سر خبرونه مو د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د شمیرو له مخې دغه هیواد کې شاوخوا 2.5 میلیونه خلک د شکرې ناروغي لري، په بېساري توګه په پراخېدو هم ده. او د بریتانیا د لوی مخالف ګوند کارګر صدیق خان د لندن نوی ښاروال وټاکل شو. دی لومړنی مسلمان دی چې په یوه اروپایي هیواد کې دا ډول دندې ته رسیږي. باور به مورا نشي او ښایي هېڅکله به مو په ذهن کې هم نه وي درګرځېدلی چې په امریکا کې دې یو ښار په دې 21مه پیړۍ کې پاکې اوبه ونه لري. د میشیګن ایالت په فلینټ کې دا 13مه میاشت ده چې خلک ناپاک او خړې اوبه لري، خو د تکساس په سن برانچ کې بیا له سره هېڅ پاکې اوبه نشته. دا لسیزې کېږي چې د څاګانو اوبه یې د څښاک نه دي. د فلینټ اوسیدونکي خړې اوبه لري، موږ هېڅ اوبه نه لرو.
په یو څلور سلویختو کلونو کې مې هیڅکله هم نه دي لیدلی چې دا ټولنه او د لاس کلی دی د څښاک اوبه ونه لري. د سن برانچ اوسیدونکي بمبۍ او څاګانې لري، خو کلونه کېږي چې اوبه یې د څکلو نه دي. ځینې څاګانې وچې شوي او ځینې خلک وایي چې خوند یې هم خراب دی. د میاشتې یو وارې د ټولنې مرکز اوبه راکوي، خو چې خلاصې شي نو بیا په خپله اوبه راوړو. زه په دې ټانکۍ کې شاوخوا 800 لیتره اوبه لرم او نه غواړم چې ضایع کړم، نو له ټانکۍ مې په دې بلرونو کې واچولې. دغلته له 400 اوسیدونکو 300 نور ځایونو ته لیږدول شوي. لومړی خبره خدا ده چې دغه ټولنې ته په اوبو را رسولو 2 میلیونه ډالر لګیږي. ما هڅه وکړه چې دوی نور ځایونو ته ولېږدوم. ډېر بیا وایي چې او تاسو د دوی ځمکې ترې اخلي، دا ځمکه هیڅ ارزښت نه لري. دوی هڅه کوي موږ وشړي. دا هغه څه دي چې دوی غواړي. که وغواړم چې خرڅ یې کړم نو دوی څومره راکوي؟ یوازې 4000 ډالره؟ دا خلک لیونی شوي دي. ځینې کسان د سړک تر غاړې پارکونو ته تللي، ځینې اپارتمانونو ته تللي او نور بیا له خپلو خپلوانو سره اوسیږي، ځکه 4000 ډالر خو هیڅ هم نه دي. موږ دلته د 1996 کال راهیسې اوسیږو. دلته یم پر کور پیسې ورکړې. زه اوس بل ځای کې د ژوند پیلولو لپاره ډېره زړه یم. او یو څو نور لنډ خبرونه هم وینو. مصر کې یوې محکمې د پخواني ولسمشر محمد مرسي او لسو نورو هغو کسانو محکمه زنده ولیده چې قطر ته د حکومتي رازونو په ورکولو تورن دي. شپږ تورنو کسانو ته چې څلور یې ژورنالیستان دي لومړنۍ محکمې د مرګ سزا ورکړې ده، خو ښاغلی مرسي د لیست کې نه دی شامل. د لیبیا سمندرغاړې ته څیرمه نږدې 2000 کډوال ژغورل شوي دي. چارواکي وایي دوی ایټالیا ته روان وو. باور دی له هغه وروسته چې اروپایي ټولنې له ترکیې سره یو تړون وکړ چې له مخې یې یونان ته د تلونکو کسانو شمیر کم شي، اوس ډیری کډوال همدا سمندري لار کاروي. پرون دوه مخکښ ترکی ژورنالیستان د 5 کلونو لپاره په دې تور زندانی شول چې ګویا حکومتي رازونه یې افشا کړي دي. له همدې پیښې ساعتونه وړاندې یوه وسلوال هڅه وکړه یو یې استنبول کې د محکمې د باندې ووژني. د قضیو باندې د حقونو ډلو په ګډون ډېرو نیوکې وکړې. ترکیه کې د رسنیو د ازادۍ په تړاو یې تازه ویره هم راپورته کړې ده. او زرګونه مسلمانان د بوسنیا په یوه مسلمان میشته سیمه کې د یوه تاریخي جومات بیا پرانستلو غونډې ته ورغلل. د فرهاد پاشا جومات 3 کاله وړاندې کورنۍ جګړه کې وران شوی و. کله چې مسلمانان د ښار له نورو څنډو دغه جومات ته تلل نو پولیسو یې بدرګه کوله. کراچیو لری کولی شئ د بی بی سي پښتو مخامنۍ راډیوي خبرونه واورئ. اسماعیل سعادت یې درته وړاندې کوي او د نړۍ او افغانستان معلومات یې درته راټول کړي دي. وخت یې دی د افغانستان پر 9:30 او پښتونخوا پر 2 بجو. نو اورېدلې مه هېروئ. اوس هم د لوبو او سپورټ د خبرونو وار دی. د انګلستان فوټبال پریمیر لیګ کې نن اتله لوبډله لستر خپل کورني لوبغالي کې له ایورتن سره مخامخ ده. دوی د پریمیر لیګ اتلولي ګټلې. نن نورو لوبو کې مانچستر یونایټډ نوریچ سره مخامخ دی. د پریمیر لیګ جدول د پای درې لوبډلې نیوکاسل، استن ویلا او سنډرلاند هم نن لوبیږي. استن ویلا له وړاندې د پریمیر لیګ له لوبې وتلې، خو نیوکاسل او سنډرلاند لا هم د پاتې کېدو فرصت لري. د توتنهام منځډګری لوبغاړی موسی دیمبلی چلسی سره لوبه کې په ناوړه چلند جریمه شو او د پریمیر لیګ راتلونکو شپږو لوبه کې به ونه شي لوبېدلی. د سیال لوبغاړي ډیګو کوستا مخ نوکاری کړی او په څنګل یې وهلی و. د انګلستان فوټبال ټولنې ویلي د چلند له تاوتریخوالي ډک و، ځکه یې پرې د شپږو لوبو بندیز ولګاوه. د راتلونکي لوبیز کال په لومړیو څلورو لوبو کې به هم دی نه وي. په تنس کې بیا د مادرید پرانیستو سیالیو په نیمه پای لوبه کې د اسپانیا رافایل ندال او د بریتانیا انډي ماري سره مخامخ دي. ماري تیر ځل دغه اتلولي ګټلې وه او هڅه به کوي چې دفاع یې وکړي. رافایل ندال سږ کال د مونټیکارلو او بارسلونا اتلولۍ
ګټلې دي. انډي ماري منځلوبه کې جل سمون ته ماتې ورکړې وه او نادال بیا له تامس بریډج نه خپله لوبه ګټلې وه. او د فوټبال نړۍ یو خوشنونکی خبر دا دی چې د کامرون فوټبال لوبډلې لوبغاړی پاتریک ایکینګ د لوبې پر مهال مړ شو. دی دویم کامرونی لوبغاړی دی چې د لوبې پر وخت مري. دی بیګا شپه د داینامو بخارست پر وړاندې د لیګ یوې لوبې پر مهال پر ځمکه وغورځېد. ډاکترانو ویلي د زړه حمله پرې راغلې وه. دی یوازې شپږویشت کلن و او په اوو لوبو کې یې د خپلې ملي لوبډلې استازیتوب کړی و. آیا پیشوګانې د انسان غږ کولی شي؟ تاسې به هم وایاست چې څه لګیا یې. نو راځئ لکتل د ټکنالوژۍ د خبرونو وار دی، په کلیک کې به یې ځواب وګورو. د ډاکټر له تیغه ډارېږئ مه ډارېږئ، روبوټ ډاکټر مو په خدمت کې دی. د امریکا کوچنیانو ملي او جان هاپکنز پوهنتون کې څېړونکو داسې یو سیستم جوړ کړی چې نرم نسجونه سره ګنډي. پروژو له بریالۍ ازموینې وروسته اوس دوی وایي چې ښایي دا اله له یو ډاکټره هم خوندي کره جراوي. د کمپیوټر شرکت آی بی ایم د کوانتم پروسیسر کاري نسخه د عامو خلکو لپاره پر آنلاین برابره کړې ده. ډیرې په دې باور دي چې د کوانتم کمپیوټر سیستم به د نننیو کمپیوټرونو په پرتله ډیر چټک وي. آی بی ایم وایي هیله لري چې په راتلونکو لسو کلونو کې داسې پروسیسرونه جوړ کړي چې لس برابره چټک وي. ساینس پوهانو یوه داسې لاره موندلې چې د یوې کوچنۍ بیترې چې بیه یې ښایي یو ډالره کیږي په مرسته میتیازې په انرژي بدلوي. په دغه اله کې بکتریا د میتیازو د جذبولو په وسیله برېښنا تولیدوي. په ټوله نړۍ کې هر ورځ نږدې لس میلیارده لیتره میتیازې تولیدیږي. ساینس پوهان هیله لري چې له دې نه ختمیدونکي چینې نه د موبایلونو، لپټاپونو او نورو تخنیکي آلو لپاره برېښنا تولید کړي. او د ټکنالوژي پی آر سن 19 جایزه کټر باکس وګټله. که د پیشو له غږ نه ستړي یاست نو د غاړې دغه پټۍ چې کټر باکس نومیږي کولی شي د میاو غږ د هغه انسان پر غږ بدل کړي چې په دې آله کې ثبت شوی. کلک مولید او په تلو تلو کې راځئ د انګلستان شمال ته لاړ شو. دلته یو کار کوونکی د اتو ساعتونو لپاره د څو ټانو پنیرو لاندې ایسار و. تامس وزنیتسکی موټر چلوونکی دی خو نو خبر چې کارتونونه پرې راولویدل او دی یې ایسار کړ. خو چې چا د اور ژغورنې ډله خبره کړه او هغوی د چت له لارې ځان ورورسوه. دی یې ازاد کړ، روغ رمټ دی او له خمرغه ټپي شوی هم نه دی. نو دغه خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. که مو پوره نه وي لیدلې او یا غواړئ په خپل وخت کې بیا وګورئ نو د څلورویشتو ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې شته. بی بی سي پښتو ټکی کام ته خبر شئ. هلته ویډیوګانې، ځانګړې مرکې او ډونر په زړه پورې مطالب موندلی شئ چې خامخا به مو خوښ شي. نو دغه خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. تر بلې او سبا ماښام شپږ بجو ښه وخت. ښه شپه.